How to make watchlist on TradingView. TradingView کې تاسو ځان لپاره watchlist څنګه جوړوئ؟ تاسو څه کې watchlist جوړول غواړئ؟ دلته مختلف دي کرپټو کې غواړئ، فورکس کې غواړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو زموږ ستاسو د کرپټو کرنسي چې کوم کورس دی د ټریډنګ باره کې دا روان دی، جاري دی او په دې کورس کې موږ تاسو مختلف شیان یادو. صحیح ده؟ how to make watchlist on TradingView. TradingView کې به تاسو د ځان لپاره کوین څنګه انتخابوئ، د هغې یو watchlist به څنګه انتخابوئ. خو تاسو که زموږ چینل تر اوسه پورې نه وي سبسکرایب کړی، د مهربانۍ لحاظه دا سبسکرایب کړئ او مخکې د ملګرو سره شیر کړئ تر څو ټولو پښتنو ته د دې چینل خیر ورسي او هغوی ته د کرپټو کرنسي باره کې څه زده کړه وکړي. زه دا نننۍ ویډیو د واچلیست باره کې کومه چې واچلیست به څنګه جوړوئ، خو ډېره مخکې چې دا ویډیو شروع کړو تاسو لپاره یو ښه فرصت او زیری دا ده فنډامنټل انالیسس څنګه کوئ، همداسې بیا به هغې نه بعد راځو ټیکنیکل انالیسس به ورسره څنګه کوئ او همداسې سینټیمنټل انالیسس به تاسو څنګه مخې ته وړئ. دا درې وړه انالیسس چې کوم دي دا په ټریډنګ کې ډېر مهم دي چې یو انسان غواړي د ځان نه ټریډر جوړ کړي یا انسان غواړي چې ټریډنګ وکړي په سیکنډ ټایم کې وکړي، هغه د دې درې وړو باره کې نالج ولري. خیر زموږ د نننۍ ویډیو ټاپک خو دا نه ده. نن راځم how to make watchlist on TradingView. TradingView کې به تاسو ځان لپاره watchlist څنګه جوړوئ، څنګه به یو ځان لپاره کوینز انتخابوئ. تاسو به دلته راشئ، دلته به کلیک وکړئ د watchlist ته او دلته به راشئ څه وکړئ په دې اډ سمبول باندې به کلیک وکړئ. تاسو څه کې watchlist جوړول غواړئ، دلته مختلف دي کرپټو کې غواړئ، فورکس کې غواړئ، همداسې چې کوم دی سټاک مارکیټ کې غواړئ، چې هر یو ستاسو خوښ وي نو تاسو دې ځای نه انتخابولی شئ. زه ورته ماته کرپټو کې راکړه، کرپټو کې راته څه راکړه، لومړی ورته وایم چې یو سول په نوم کوینز چې انتخاب کړه. صحیح ده؟ کوم کوین راته انتخاب کړه، دلته به ته راشم سرچ ته سول په نوم سول یوز ډیټي راته انتخاب کړه. نو دا سول یوز ډیټي دلته به تاسو راشئ په پلس بټن باندې به کلیک وکړئ. چې کله تاسو دلته پلس بټن باندې کلیک وکړو دا زه کلوز کوم نو تاسو سره به سول یوز ډیټي دلته راغلی وي، هغه تاسو ډېر په اسانۍ سره دې ځای نه خو دې چارټ ته راوستلی شئ. صحیح ده؟ دا د سول یوز ډیټي چارټ شو. تاسو به چې کم از کم لږ 4-5 کوینز باید د ځان لپاره انتخاب کړئ، د هغې نظارت وکړئ، څېړنه پرې وکړئ، بعد د هغې نه هغې کې ټریډ ولګوئ. تاسو ته چې کله پته ولګي چې اوس ماته د باینګ موقع ده یا ماته اوس ښه فرصت دی چې زه پکې سرمایه ګزاري وکړم او ګټه دې ترلاسه کولی شم، نو هغې نه بعد به بیا تاسو پکې ټریډ لګوئ. زه راځم ما یو دا انتخاب کړو، همداسې راځم یو بل انتخابوم. فار ایگزامپل زه ورته BNB ورکوم، د باینانس چې کوم کوین دی BNB دا د ما سره راغلو باینانس چې کوم کوین BNB دا زه انتخابوم. همداسې زه راځم یو بل کوینز هغې لپاره زه انتخابوم لکه ډوج کوین، ډوج USDT. ما سره ډوج کوین راغلو، په دې باندې کلیک کوم. یو بل هم د ځان لپاره انتخابوم PP کوین سره راغلو USDT. ګورئ تاسو ګورئ دلته PP USDT ده او یو چې کوم دی بیټ کوین د ټول کوینزو فادر اف کرپټو چې ورته وایي BTC هم د ځان لپاره انتخابوم USDT. نو ما چې کوم دی واچلیست د 5 کوینونو جوړ کړو. زه اوس کولی شم چې ډېر په اسانۍ سره د یو کوین نه بل کوین ته لاړ شم. لکه زه راځم BNB ته راته غواړم نو BNB ته دا دلته رالم، د دې چارټ انالیسس کوم، بیا هغې نه بعد چې کوم دی په دې باندې چارټ انالیسس کوم، هغې نه بعد چې کوم دی بیا پکې زه ټریډ لګوم. صحیح ده؟ بیا راځم فار ایگزامپل زه ډوج ته راځم، د دې حالت ګورم چې ډوج اوس څه کې دی. ګورئ تاسو له ښه فرصت میلاویږي، چارټ چې ګورئ نو ګورئ چې تاسو باید بای وکړئ یا سیل وکړئ، هر څه چې تاسو خوښوي هغه پکې تاسو ترسره کولی شئ. مطلب تاسو ته اړتیا نشته چې دومره ډېر دغه وکړئ، نو په همدې بنیاد تاسو به دا ټول هر څه څېړئ، هغې نه بعد به پکې تاسو سرمایه ګزاري کوئ. نو دا نن ډېر شارټ ویډیو، زه غواړم چې زما ویډیوګانې ډېر شارټ اوسي ځکه چې لانګ ویډیو انسان ورسره بور کېږي او هغه نشي کولی چې زده کړه ترې وکړي. نو دا نن شارټ ویډیو انشاءالله تر بیا راتلونکي ویډیو د لوی خدای په امان. زنده باد افغانستان.